أستاذي سلام عليكم. وعليكم السلام نبيسا. سميز رغبتي وصل انتا توب ويستا. ولي أستاذي بصريز رغبتي. يا نبيسا ميم خضر انا خبشوي دا خوتي صدا سي غد كاركم تي غر انا خوشالشي. يا أستاذي زوري خونة دا شتا ولا خوشالي دولة تاج محل جورتي بس كل لقلو خبين دا خوشالة بشي. یار سړی ارزی کی خاتون لیکیا وانه کرور جان تراشه مال دیس لیکلی دی ز سوکم ته خری خدای سی لیکلی دی هلو اے بچو داس یخ موسم دی کنه چیو پراټی ته مزه زیات پلو شه وی دی چوب به سبب ونی گدی چې پراټه باندې خوئی استاد شیطان تا وای چې کور تلاش او چه پراټه راوړا اله بچی نه پیسا کلمی مسپور سپور کیږي ورشه شابه زر پراټه چه راوړا وعليكم السلام سوكو جنيم جوارو ديو دره كباب رو دي كتور دكن انسان دره كفن غم كوا مر بشم خوبت ماشي وفرينرم او كل كل خانا خبر تغوط دي دا دا گروپ پا دي مچلا وخا روغا بدر كي ننو زم دستيرا بچو ایدا که پزلا یې سار ماندی پزلا می دغه یو ارمان دی چې یو غټ ټرک ولاړ او یو غټ قطار ورته ولاړ او دغه غټ قطار په دې سر کې زه په یک نمبر ولاړ او 200 روپۍ د ټرک والا ورکم او دوه تر وړې وړ را کرشنا او دغه وړ را وړ مو وړو مور را په اخی کې سره خبر وټې دې په اخی کې خدای ته ته مې د توبې تقه ورمان دی एक दोना दोना वाया क्या? एक दोना दोना हाँ दुम्मा दुम्मा चारो सुम्रा सुम्रा चारो दुम्मा ना ना क्या वाया एक दोना दोना एक दोना दोना हाँ दुम्मी हाँ दुम्मा दुम्मा चार दुम्रा दुम्रा चार ना दो दोनी चार दो दोनी चार हाँ क्या वाया एक दोना दोना एक दोना दोना हाँ